السلام علیکم اگرانو لیدون کو چیرې ساس موبایل ډیر زیات سلو شوی دی یا ساس موبایل ډیر زیات ګرمي ساس موبایل هنګي کی ساس موبایل چارج کوم دی غډیر زیات زر کموي کو چیرې ساس موبایل کې دغه مسله موجوده دی ویډیو تاسو پرو ګری ساس غټولې مسله حل کوم مطلب کو چیرې تاسو یو موبایل استعمال وکړو چې تاسو غو موبایل استعمال وکړو تاسو غو ملټی ټاسکینګ کولو تاسو ته بخه پرفارمنس خه ملاوي دلو خو چې کله تاسو خپل موبایل استعمال وکړو ساس موبایل ډیر زیات سلو دی سلو کار کوي یا دغه شند کې ساس موبایل ډیر زیات زر ګرمي کی مطلب ګرمایش زیات کوي یا ساس موبایل لیک مطلب هنګيږي یا ساس موبایل چارج کوم دی غاډی زیات کم کوي مطلب زر بیټری تشيږي نو ستاسو ټیکنیکل داسې درې طریقې درخه مکه لغه درې طریقې تاسو په خپل موبایل کې کوم ساس دغه ټولي مسلې بحال شي او دا کومه ټیکنیک ساسو درې طریقې درخه مکه د شي تر و سپور تاسو درې طریقې هیڅ هم نه خوده لین دومره زبردست طریقې دي نو ویډیو مس کې کوم ویډیو زموږ سره تر پي ګوري او دا ویډیو لازمي د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ ځکه ویډیو څخه پیدا وخلې ډیر ملګري داسې چې هغه موبایل کې دغه مسله موجوده وي سو لټس بګین نو ګرانټ ټول مخکبه تاسو راځي خپل موبایل بر اخلي ترنګ تاسو ښکاری مخ خپل موبایل واخیستلو نمبر 1 کومه طریقه دا ډیره زیاته زوري ده کوجی تاسو په خپل موبایل کې داسې اپلیکیشن را ډاونلوډ کړی وي چې هغه تاسو نه استعمالوي مطلب تاسو د استعمال داسې اپ تاسو سره موجود دي مطلب تاسو سره واتس اپ موجود دی واتس اپ تاسو نه استعمالوي تاسو پلی سٹور نه استعمالوي تاسو فیسبوک نه استعمالوي بل اپلیکیشن دی هر یو چې تاسو نه استعمالوي تاسو دغه ډیلیټ کړئ د خپل موبایل څخه ختم کړئ کله تاسو دغه کوم اپلیکیشن تاسو سره نه ډیلیټ کړئ دغه تاسو ډیسیبل کړئ ځکه دا ستاسو د بیټری لایف چکم دی هغه ډیر زیات خرابوي نو تاسو په لازمی دا نمبر ور کار کوي کافی آسان کار دی نمبر 2 چکم کار تاسو پر شته موبایل سیټینګ ته ګوره زر اعظم د خپل موبایل سیټینګ ته تاسو پر شته خپل موبایل سیټینګ به تاسو کلاو کله تاسو کلاو کلو تاغې نه بعد کې به تاسو خپل سیټینګ کې اباوت فون یا مای فون به تاسو پیدا کړئ دا هر چا موبایل کې لسانه موجود وي ګوره زر اعظم تاسو خای مدغه دی اباوت فون یا به تاسو موبایل کې مای فون لیکړی وي مای اباوت فون یا مای فون یا دغه څه شی به لیکړی وي خو اباوت به لازمی او سره موجود وي تاسو به سمپل دغه پیدا کړئ تاسو موبایل کې څومره معلومات وي مطلب کوم ځای تاسو ریم ګوري پروسیسر ګوري چپسټ ګوري دا ټول هلته موجود تاسو په لته راشي ټیک شله دغه نه بعد کې به تاسو لاندې راشي تاسو ښکاری سافټویر انفارمیشن پر دغه به تاسو کله خولي او په دې کې تاسو ښکاری لاندې بیلټ نمبر تاسو ښکاری دا د هر چا موبایل کې موجود وي خو بس نه کوي تاسو پیدا کوي ټیک شله نو ته یو آی د هر موبایل ځان له بدل وي تاسو بس سمپل په دې بیلټ نمبر باندې اوزل داسې کلیک واخلي نو کله به تاسو په دې باندې اوزل کلیک واسه سره به آپشن اکټیویټ شي ډیول پرپشن تاسو بیا بیک شي ټیک شو کله تاسو بیک شولې لاندې به تاسو سره څنګه نوې آپشن زموږ سره لو ډیول پرپشن دا زموږ په سیټینګ کې د مخ کې نه موجود او زموږ سره کلاو شلو تاسو سمپل پردا باندې کلیک واخلي او کله سو پر دې باندې دې کې به تاسو ډیر زیات آپشن ملاو شي او تاسو په دې کې پالتو سیټینګ نه کولاوي دا خبر بس تاسو په یاد وي تاسو بیا آرام سره لاندې راشي کله تاسو لاندې راغلي پرې یو سیټینګ دی چې کله تاسو که تاسو موبایل پرفارمنس بیا تاسو ښه ملاوي سلو به تاسو سره کوستاسو موبایل سلو دی سره بس تاسو موبایل تیز یو بل سیټینګ دی چې هغه تاسو لازمي په خپل موبایل کې وي تاسو په آرام سره لاندې تاسو ښکاري زموږ سره لو وینډو انیمیشن سکیل تاسو په سمپل پردې باندې کلیک کړئ او بره تاسو ښکاري اپ تاسو په سمپل دا انیمیشن اپ کړئ کله تاسو اپ کړو دغه نه بعد تاسو لاندې کاری ترانزیشن انیمیشن سکیل تاسو سمپل پر دغه دوی باندې کلیک کړئ او دا هم تاسو بره ښکاري انیمیشن اپ پر دغه باندې تاسو کلیک دا تاسو باندې کړئ لاندې به تاسو راشي انیمیټر ډیوریشن سکیل تاسو سمپل پر دغه باندې کلیک کړئ او بره تاسو ښکاري اپ تاسو باندې انیمیشن هم اپ کړئ کله تاسو دا درې کارونه په خپل موبایل کې وسار دا درې تاسو وکړل دینه بعد کې به دریم سیټینګ چکم دغه ډیر ضروري دي نو په سکرین مې تاسو کوم اپلیکیشن کاری دا اپلیکیشن به تاسو را ډاونلوډ کوئ دا به تاسو لازمی په خپل موبایل کې را ډاونلوډ کوي ځکه د سره ساس دا ټولې مسلې حل کېدل شي دا به تاسو په کومه طریقې سره ډاونلوډ کوي تاسو پر شي دی ویډیو کمنټ ته او ډیسکریپشن ته پاولنی کمنټ کې ماته سره لینک درکړی وي ور سره سره ډیسکریپشن ماته سره اپلیکیشن لینک درکګس په لینک باندې سره به اپلیکیشن را ډاونلوډ شي بیا به کولاو کې تاسو بدار کې مشکل ملاو شي نو په دې کې تاسو بال کې څومره بیک گراوند کې تاسو موبایل اپلیکیشن کولاو دی ګرځي تاسو خایمه زما سره سیټینګ کولاو دی مسنجر کولاو دی ګوګل ټرانسلیټ کولاو دی واتس اپ کولاو دی پکسل لیب کولاو دی پلی سٹور کولاو دی ډیر زیات اپس ما سره کولاوي نو دا اپ دی ته بیک گراوند ویل شي ټیک شو لاندې دا تاسو موبایل بیټری چې کومه ډیر زیات اثر په پری بای تاسو موبایل ګرمایش کوي تاسو موبایل هنګي ګم دا مسله کې دل شي نو دی لپاره بس هغه اپلیکیشن تاسو کله ډاونلوډ کولو زما سره په حال تاسو بدلان ښکاری دا ویډیو آپشن تاسو کله په دې ویډیو باندې کې خولې ساس وال کې څومره اپلیکیشن رن دی غټول به دا ته ماده چې په حال نو رن دغه ما کلوز کل دل دا به تاسو چې ساس وال کې څومره اپلیکیشن رن دی غټول به تاسو ته ملاو شي او په سٹارټ کې چې کله تاسو په دا آپشن باندې کلیک کوئ نو ساس نو پرمیشن غواړي غا پرمیشن به تاسو کولاو کړئ بیا به تاسو په دې ویډیو باندې کې خولې نو ساس ټول اپلیکیشن بیا بند شي نو تاسو به لازمی دا درې وړ کړو په خپل موبایل کې کوئ نو ساس په بیا دغه ټولې مسلې حل شي نو کو چیرې مړم زمړو لایک کې او دا ویلې چې موږ خپل ملګرو سره هم شیر کړئ کوم ملګرو تر اوسه پورې زموږ په فیسبوک پیج نه پالو کړی زموږ د سپورټ لپاره زموږ د فیسبوک پیج ضرور پالو کړی.